پسرا غرمه د کور روکا کور ترازا ابی دی ما بدنامه وینا قدرمنو نن شپالسم جون په نړیوال کچ باندې انټرنیشنل ډے اف فیملی ریمیټنسز منځله کیږي یعنی دا په نړیوال کچ هغه ورځ منځله کیږي کم چې په بهر ملکونو کې میشتا وګړي او خپل فیملی تا فامیل تا ټبر تا خاندان تا ملک تا پیسې را لیږي د بهر نه دا غورز منځله کیږي سوچ مې وکړو چې دا هغه خوددارا ایماندارا مسافر رونه خويندې دي چې دوی خپل ځواني خپل توان خپل طاقت خپل انرژي خپل ذهن خپل عقل فکر په بهر دنیا کې ورکی په دې خاطر باندې چې دا خپل ملک تا خپل خاندان تا خپل وطن تا پیسې راولېږي په کار دا چې نن موږ ټول هغه ته په دولاسي سلام وکړو هم دغه خلک دي او زه اوس تاسو سره د دې فکر شریکوم چې دا څومره خلک بهر دي بیا په تیره تیره زمونږ د ملک څومره خلک بهر میشتري ژوند کوي او څومره پیسې دي موږ ته د یو کال پر ایر دي موږ ته رالیږي موږ سره په پوره نړۍ کې چې زمونږ د ملک کم خلک دي هغه 11.1 میلیون خلک دا بهر دنیا کې میشته دي او یوازې په کال 2019 کې 6,05,203 خلک چې دینو دا بهر ته تللي دي په دې کې زیاتره خلک چې دینو هغه په ګلف کنټری کې یعنی یو اے ای کې کم چې دا الین راځي فوجیرا راځي دوبۍ راځي بحرین راځي او دغه سي سعودي چې کوم سټیټ دی په هغه کې ډېر زیات خلک دي زمونږه بیا ډېر خلک په دې کې په ملیشیا کې دي په یورپ کې دي په امریکا کې دي په یونایټیډ کینګډم کې دي دغه 11.1 میلیون کې په پوره نړۍ کې زمونږ د ملک خلک دي زه لږ دا فکر هم تاسو سره شریکول غواړم چې په کال 2014 نه 15 پورې دې خلکو زمونږ ملک ته خوښه 19 بلین ډالر دا پیسې چې دي دا رالیږلې دي د بهر نه او دا ټول کیپیټل چې دا به سرکولیټ کیږي زمونږ په ملک کې دینه هر چاته خیر رسی په کال 2015 14 پورې دی خوښه 6 بلین ډالر پیسې را لېګلې دي کال 2014 نه کال 2019 پورې دی بیا 6 بلین ډالر پیسې را لېګلې دي کال 2019 نه کال 2018 پورې هم دغه کم چې په بهر نړۍ کې میشتا زمونږه د ملک وګړي دي دی 6 بلین ډالر پیسې را لېګلې دي بیا په کال 2018 نه واخلا کال 2019 پورې چې کومه آخري سروې شوې ده دیو د 6 نه واخلا تر 3 بلین ډالرز پورې پیسې را لېګلې دي زمونږه ملک ته چې ما تاسو ته وي د دې نه د دې ملک هر وګړي ته خیر رسی خو موږ بیا کووډ 19 چې راغی یا کرونا وایرس چې راغی په بهر ملک باندې میشتا زمونږ د ملک ځوانان خويندې رونا اورسیز چې ستوي هغه که یو طرف ته موږ لا په دغه کم چې کرنٹ حکومت ته د دې په جوړښت کې بلها ونډر ولېګله بل طرف ته د یو پورا کله نه چې زمونږ د ملک جوړ شوی دی او د خلک بهر ته تللی دي په مخ هغه پیسې را لیږي اغه خلکو ډېر لوی کردار ادا کړی دی د دې ملک په جوړښت کې د دې په اکانومي کې خومنګه په کووډ 19 کې یا په کرونا وایرس کې بيد هغه سره څوکړه دا تاسو ټولو ته معلومه ده چې مسافر اوس په کې هم ډېر زیات در په در خاورې په سر چغې وهي جاړي موږ دا غو سره هیڅ په سخته کې ونه درېدو کم چې یو ډېر لوی بی وفایده د خپل خلکو سره لکه په دې هم خبره کول غواړم چې زمنګ د ملک 11.1 میلیون خلک ولې بهر ته ځي زمنګا په دې ملک کې په دې ریاست کې په دې سیستم کې دا توان نشته چې دا خلک انټرټین کې دی ول نوکری ورکی او بنیادی جاب کریشن دلته کوي ځکه خو زمنګا برین ډرین کیږي زمنګا یو لوی آبادی چې هغه کې انرژي وي طاقت وي هغه کنټریبیوټ کولای شي دې سیستم ته هغه زمنګنا په بهر وطنونو کې لاړ شي زاړه شي او بیا چې کله بوډاګان شي هغه صرف مرګ لا واپس راځي زبا وختنه په دې ځای کې دا کومه چې نن سبا د ګلف کنټری چې کوم خلکو هغه چون کې هغه لو سکل والا خلکو هغه سر څه هنر نه د زور کار به کو ډیلی ویجرز هغه ته ډیر لوی تکلیف دی کم ملګری چې زمنګ په یورپ کې دی یا په امریکا کې دی یا په یو کې دی هغه خو بیا هم سر سکل ور سره او سر نالج علم پوها ور سره هغه سروایول کولای شي په کار دا چې د ټول مسافر په دې سخت وخت کې مونږ پرې نګدو بیا هم زما د یو صحافي په هیڅ باندې د خاورې د بچی په هیڅ باندې دغه فرض هغه ته یو ځل بیا زماره طرف نه سلام دی زکه چې هم هغه خلک دي چې هغه خپل وینه خولا الته وچی
او منګل دی وطن په اقتصاد کې یو ډیر لوی کردار ادا کوي په کار د حکومت وخت سنجیده شي او دغه خلکو د پاره یو ډیر لوی ګام پورته کی او زماره طرف نه د ټولو مسافر رونو ته هغه په یورپ کې دی که په گلف کې دی که په یو کې دی دغه یو دوه درې ټپې ډالې وی چې مسافری په بیغمای کړه ز پښتنیم په نامه د ناست یم او ګاډیا سر دې د وشتو دی زمال علی دی په دکن ولګونه یو ځل بیا نړیوال کچ باندې شپاړسم جون انټرنیشنل ډے آف فیملی ریمیټنسز دا منځلې کیږي زمونږ څومره چې په بهر وطن کې میشتارونه دي هغو ته دې دغه ورځ هم مبارک وي او په دغه ورځ باندې زمونږ احساسات زمونږ جذبات زمونږ نیکی هیلې زمونږ خوږې پرزونې ټولې زمونږ د دغه تکړه رونو سره دي چې د موره لرې د کوره لرې د وطن د خدمت په خاطر باندې بهر ناست دي اوږد ژوند ورته غواړمه خوشحاله او بریالي اوسئ.